خبريال وی پانه درنو لیدونکو لوستونکو او اوریدونکو جوړ په خیر ز امنا عزیزی مودنن خبر دا دی چې د زندانونو د مدیریت چارې یوې ملکی ادارې ته سپارل کیږي. د افغانانو لپاره لپسې غوښتنو او شکایتونو وروسته ولسمشر غنی په یو تازه فرمان کې د زندانونو د مدیریت چارې یوې ملکی ادارې ته سپارلې دي. د ولسمشر غنی له لورې په دغې فرمان کې راغلي د ولس د پرله پسې غوښتنو وروسته یاده پرېکړه شوې چې د دې کار موخه په زندانونو او د بندیانو په دوسیو کې د اصلاحاتو راوستل بلل شوي دي. تر دې دمه د زندانونو د مدیریت چارې د افغانستان د کورنیو چارو وزارت او ملي امنیت ادارې له لورې ترسره کېدې، خو له دې وروسته به ملکي ادارې ته په واک کې ورکړل شي څو په زندانونو کې مناسب مدیریت رامنځته شي. د ولسمشر غنی په فرمان کې په دې ټینګار شوی چې د روزنې پر سالمو ځایونو، د زندانونو او چارخونو د بدلولو تر څنګ د بندیانو د اقتصادي، ورزشي او اداري او اصلاحي کارونو لپاره هم اقدامات وشي. اداوه کیږي چې دا مهال د افغانستان په بندخونو کې له ظرفیته څو برابره ډیر بندیان د بند شپې ورځې تیروي چې له ډیرو ستونزو سره مله دي. د افغانستان په زندانونو کې ډیری خلک له افغان حکومت شکایت کوي چې ګواکې دوسیې پر وخت نه کتل کیږي، چې له همدې امله یې د بند موده یا هم غځول کیږي یا پرې ناحقه بند ډیریږي. یو شمیر زندانی کسانو هم ویلي چې د دوی د بند مودې پوره شوې، خو د ناسم مدیریت له امله اوس هم د زندان په خونو کې د خپلو دوسیو په ګرځولو ستړي شوي دي. یو شمیر بیانیوکې کوي چې د نورو په تورونو کې زندان ته اچول شوي، خو نشي کولی چې خپلې دوسیې وڅېړي او اعتراض وکړي چې یوازې بې برخلیکه پکې میشت دي. د ورځې پاتې مهم او وروستي خبرونه د خبریال پر بېلابېلو پتو موندلی شئ.